بسم الله الرحمن الرحیم. د حل کېدلو پروسې باندې د مادي فزیکي حالت اغیزه، یعنی فزیکي حالت اغیزه په محلول جوړولو باندې، یعنی مثال په توګه منګه قند واغستو، قندم واغستو، خو د قند یو غټه ټوټه واغسته او په مثلا په 50 ملي اوبو کې واچوله، صحیح ده. او دا بیا مونږ خورو، صحیح ده، دا مونږ خورو په کاشوغې په واسطه یا د ګلاس راډ په واسطه دا مونږ خورو او غواړو چې دا قند چې دی دا مونږه حل کو، صحیح ده. دا مثلا تقریبا 2 ګرامه قند دی چې دا مونږ په دې 50 ملي اوبو کې څه کو، حل کو. او بل بیکر کې من اول دا 2 ګرامه قند دا په یو چټوخانه کې چټو کې واچو او دې چټو کې دا خو وټکاو، صحیح ده. چټو کې دا من خو وټکاو په لنګرۍ کې شینوارو خبره، صحیح ده. دا په لنګرۍ کې په چټو کې خو وټکاو، دا 2 ګرامه قند دا خو وټکاو او د ټکولو څخه وروسته دا هم دې 50 ملي اوبو کې واچو، 50 ملي اوبو کې مونږ واچو دغه 2 ګرامه. خو دا مونږ د دې دا ذرې چې دي کوچنی کړي دي، ذرې چې کړي کوچنی کړي دي او بیا هم دغه د ګلاس راډ په واسطه دا مونږ خورو. نو دغه چې کوم کوچنی ذرې پکې چولي په اوبو کې، دا مواد به ما سره په دې 50 ملي اوبو کې زر حلیږي. د دې د حل کېدو چټکتیا به لږه زیاته وي. د حل کېدو چټکتیا به لږه زیاته وي، دا به زر حلیږي. او دا کوم کې چې موږ یو غټ قند اچولی چې 2 ګرامه دی، نو د دې حل کېدل به لږ ډیر وخت نیسي، نو دې څخه دا معلومیږي چې د حل کېدونکي مادې یا منحله موادو ذرې چې څومره کوچنۍ نو موږ سره به هغه مواد زر حلیږي، او څومره چې موږ سره د منحله موادو ذرې غټوالی زیاتی نو هغه به موږ سره په زر نه حلیږي. نو حل کېدو پروسې دپاره باید د منحله موادو دا ذرې باید څه موږ سره دا باید کوچنی. مثال په توګه زه یو بل مثال درته یم. دا خو موږه قند واغستو، خو موږ که واخلو مس سلفیټ، صحیح ده، مس سلفیټ واخلو او موږ سره غټې ټوټې موږ سره د مس سلفیټو د یو بیکر کې واچي او ته حلې او
او مغمره وزن که درته کاپر سلفیټ که ته مثلا په یو لوښي کې واچې او هغه د موټر په واسطه پیسټل په واسطه هغه ښه وټکې، کاپر سلفیټ اول ښه وټکې ذرې ذرې کې، هغې نه بعد یې بیا دې 50 ملي بیکر کې واچې، نو کم مواد چې تا مخکې ټوټه ټوټه کړي ذرې ذرې دې کړي دا به تا سره په دې 50 ملي اوبو کې دا به تا سره زر حلیږي. نو دې نه دا معلومیږي چې د ذرو کوچنیوالی سره د ذرو کوچنیوالی دا موږ سره د انحلالیت یا د حل کېدو پروسه څه شی کوي، د هغې ته چټکتیا ورکوي، هغه زر حلیږي. او د منحله موادو د ذرو غټوالی د حل کېدو باندې اغیز کوي او ما سره مواد زر نه حلیږي او په کلاره حلیږي. نو فزیکي حالت چې موږ ویل که نه چې فزیکي حالت دا اغیز کوي د حل کېدو په پروسه باندې، نو څومره چې ذرې کوچنۍ کوچنۍ وي هومره ما سره انحلالیت چې دی یا د محلول د جوړولو د چټکتیا چې ده دا ما سره زیاتی. او که د منحله موادو ذرې دا غټې غټې نو ما سره به حل کېدلو پروسه چې ده دا به لږه روي او په هغې باندې به څه کوي، اغیز کوي.